لا څه خاندم به نه. مشران مو دي د بل مریان، سیاستوال مو دي لیونیان، د ګوندونو رهبران مو دي بدماشان، موږ بیا یو ځینې د مرئي مریان، لا څه خاندم به نه. وطن ډک دی د نوکرانو، ارګ ډک دی د چاکرانو، کار نسته لپاره د پاکانو، ولس شکر کړي په خاینانو، لا څه خاندم به نه. دې وطن کې کم غمونه دي، په تلویزیونونو کې جشنونه دي، له مځکې مینونه د هوا بمونه دي، بدمخي وایي دا د چا بدمخونه دي، لا څه خاندم به نه. غله یوازې واک او قدرت غواړي، قانون نه مني مصلحت غواړي، د واک په نوم د غلا وحدت غواړي، د دیموکراسي په نوم بربریت غواړي، لا څه خاندم به نه. وطن میدان د جنگ د دنیا سو، غل او وطن پلور رئیس پاچا سو، وطن دوست له خپله وطنه جدا سو، خپل ورور د بل په لمسون بلا سو، لا څه خاندم به نه. پاچا مو باید د بل مریی وي، قومندان مو باید سم غویی وي، واکمن مو باید سم سپی وي، وطندار مو ولې سم سړی وي، لا څه خاندم به نه. یو بدل مشر غله ښکره ورکړه، هغه بدماشان ښه خېټه ورکړه، هغه بې وجدانه شمله ورکړه، وړې اتلان غونډیو ته لوړ کړه، لا څه خاندم به نه. غږ مه لره وایي د غلو انرشي ده، دولت کې روانه لوبه د بزکشي ده، دواړو خواته خپله ورورکشي ده، په دوحه کې روانه ګوله ویشي ده، لا څه خاندم به نه. خانده خانده.